الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال سبعا هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم السامعين كم آيات كريمة أو حديث مباركات جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان كريشو فديكي دا الله رب العزة طرفنا او د محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم د طرفنا امت مسلمتا د نیکو اعمالو طرفتا منډی وهل تیزی کول وړاندېوالی کول هغه حالاتو راتلونه مخکې چې انسان بیا نیک عمل نشي کولی د هغې په وس او طاقت کې بیا نه چې بیا هغه نیک عمل وکړي منځ ادا کی زکات ادا کی یا نور د نیکو اعمالو چې څومره طریقې دي بیا د انسان په وس کې نه د هغې نه مخکې نبی علیه الصلاة والسلام فرمای وی انسان لرا نیکو اعمالو تا مسارعت او جلدی کول پکار دی او دا نیک عمل دا سینه دی چې د هغې د وجې نه به انسان ته فایده او نفع نه رسیږي بلکې د دې نیکو اعمالو په وجه باندې به الله رب العزت ستاسو دپاره یو مستقبل کې بهترین ژوند بهترین کور بهترین زندگی
بہترین جوڑی اللہ رب العزت تاسو دا پارا پیدا کری دی. اللہ رب العزت فرمائی وسارعوا الى مغفرة من ربکم, تاسو جلتی او کئی منڈی او کئی اڑان دیوالے او کئی الى مغفرة من ربکم دخپل رب دا طرف نا بخشش او دا بخنی طرف تا بخنی نسم مراد دی و جنت عرضها السماوات والارض, اغا باغونا اغا جنتونا چی دا غیب لنوالے و گدوالے دا زمکی و دا اسمانونو پشانتی دی بلکی دا غینا هم زیاد دی. دا دا چال پارا تیار کڑے شوی دے اعدت للمتقین, دا دا پرزگارانو متقیانو دا پارا تیار کڑے شوی دے. لہذا مسلمان چی دا خپل دا غی دا پارا کم جنت کم آبادی و کم محلہ اغا تیار شوی دا و کم بنگلہ تیار شوی دا حقی دا ننوتو دا پارا دا اللہ رب العزت دا طرف نا مغفرت دے. اغا مغفرت دا کم اعمالو پا بنیاد باندی کی گی اغا ستا دا پارا کول پا کار دی اغی تا ورشنو اللہ رب العزت بستا جن با دی برابر کی, ستا آبادی با برابر کی, ستا جن با انتہائی مزیدار وی. خدا دا اللہ رب العزت دا طرف نا چی انسان تا کم اعمال ورکڑے شوی دی کم دا جن تیرولو قانون او قاعده ورکړی شوی د داغی په بنیاد به ملاویږي. د داغی حد آیت کریمه تفسیر چې نبی علی صلوات و سلام بیانو, نو نبی علی صلوات و سلام فرمایل بادرو بالاعمال سبعا, تاسو اعمال تا اعمال صالحه تا نیکو عملونو ته جلتی وکي منډي وکي دوو حالات راتلونه مخکي اغه و حالات چې د هغې نه پس انسان بیا نیک عمل نه شي کولی. د هغې نه مخکې تاسو نیکو اعمالو ته جلتی وکئ. نبی علیه الصلات والسلام فرمایل هل تنتظرون الا فقرا منسیا, آیا تاسو انتظار کوئ د هغه غریبۍ او فقیرۍ چې هغه هر څه هیرونکی دی, اوس خو ستا حالات برابر دي, سامالداری اوسط درجه کې ده, یا تاوانی اللہ رب العزت خوشحالی را وسیده ارزانی را وسیده. خدا سنه چه حالات دا سرا شی چه بیا انسان انتهای فقیر شی غریب شی, بیا انسان د خپل اولاد دا پارا د خپل ځان دا پارا و د خپل ماشومانو دا پارا هغه د خوراک د بندوبست دا پارا یوزه و بلزه در بدر تکری وهی. دا غیر مخکی نبی علی صلات و سلامو فرمایل چه تاسو نیک اعمالو کئی. اس دی دوران کی سمرا حالات راغلی چې یو غریب نه غریب سړی فقیر سړی هغې ته د خپل ژوند تیرولو دپاره چې څومره خوراکي سامان لګي د هغې حاصلولو کې هغې ته څومره مشکلات دي, آیا دی د هغه خپل خوراکي سامان حاصلولو تیاری وکړي که دا نیک اعمالو ته منډې کړي. نبی علیه الصلات وسلام وفرمایل آیا د دغې انتظار کوئ چې کله در باندې غریبي راشي فقیري راشي بیا به ستاسو نه هر څه هیر کړي هغه به بیا کولی نه شي. تاسو به ارمانونه کوئ چې کاش زما داسې حالات وی چې ما نیک اعمال کړی وي. او نبی علیه الصلات والسلام فرمایل او غنا مطغیا, یا د داسې مالدارۍ انتظار کوئ چې هغه انسان لره سرکشه کی, انسان سرکشۍ طرف ته روان کی, ځکه چې انسان کله انتهایی مالدار وي. یو سړی وی زه خو لا اوس غریب یم, لږ مالداری راشي یا مالداره دی او لک ډیر مالدار شم چې زما حالات برابر شي. نبی علیه الصلات والسلام وی د داسې مالدارۍ انتظار کې چې هغه بیا تا سرکش جوړ کی, تا به د خپلو بنگلو په خیالاتو کې بی, د خپلو مالونو په خیالاتو کې بی, د خپلو مرسډیزو په حالاتو کې بی, په دغه ټیم کې به تا ته د نیکو اعمالو توفیق څنګه میلاو شي چې ته کله په یو بنگلې پسې روانې, کله په یو ګاډۍ پسې روانې, کله په یو مال پسې روانې, په دغه ټیم کې تا ته د نیکو اعمالو توفیق نه میلاویږي. ته صرف د هغې مالدارۍ انتظار کې او دا مال او دولت دا به ذاتی خود ګورې د راحت سبب نه دی. مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه ذکر کوي یو راحت دی بل اسباب د راحت دی. نن سبا خلقو اسباب د راحت لره راحت وګڼل. راحت د الله رب العزت د طرف نه یو عطیه ده, یو ډالۍ ده چې انسان لې ورکي. او اسباب د رحمت مال او دولت دی,
صحت دے تندرستی دا انسان دا اگنل چی بس زما سر مال و دولت وی نو پا دا غا ٹیم کی بس زما سر راحت و اسبابی حالان کی یو ٹیم مدا سراشی چی دے انسان سر و مال و دولت دیر ور سرائی دا غی سر و مال و اسباب دیر ور سرائی صحت بم ور سرائی لیکن آغی تب پا دا غی سرو زرو باندی پا دا غسپینو زرو باندی دا غا ریال و ڈالر و باندی بورتا ایس نمیلاوی کی دے بوائی چی دا ہر سمی وسی زر خماتا دا یو ٹیم قراک میلاو شوی حالان کی آغا اسباب دا راحت تی راحت دا اللہ رب العزت دا طرف نیا وعطی دا نو نبی علیہ السلام فرمائل ایتاسو دا داسی مالداری انتظار کوئی چی زم مالدار شم نو آغا مالداری خوب تاس سرکش جوڑ کی بیا بتا دا آغینے کو اعمالو انتظار کے بل نبی علیہ السلام فرمائل او مرض مفسدہ یا داسی بیماری در باندی راشی داسی آفت در باندی راشی داسی تکلیف او مرض در باندی راشی چی آغا انتہائی تازیر و زبر کی خراب دی کی بیاتن جماعت در آت لیشی نہ مسجد در آت لیشی نہ مدرسے در آت لیشی پکور کی دی بن کی پدا غا ٹیم کے بیاتا دیر ارزوگان کے چی کاش ما نیک عمل کرے وے ما منزون کرے وے ما حجون کرے وے لیکن نبی علیہ السلام و صرف دا دی انتظار کے چی مرض در باندی راشی دا سی مرض مفسدہ چی بالکل خراب تباہ و برباد دی کی بیا بتا نیک عملو کی لیکن ان سبا دور کی تا گورا دا کم وبار آغلی دا راغل املانا دا خدا غینا مخ کی دا جماعتنو دا بندولو کوشش کی گی چی منزولو تا مرازی او جمعی با پڑاوائی دا سی حالات راشی نبی علیہ السلام و بیا با دیر زید ارمان بکے تمنا بکے ارزو بکے لیکن دا نیک عمل توفیق بدرنا اللہ رب العزت والی صرف داغی انتظار کے خبری ترازم انشاءاللہ بل نبی علیہ السلام فرمائی او حرم مفندا یا دا سی دا بڑھا پی دا بڑھا والی انتظار کے چی آغتا بالکل دا ہر سن دا کی باسی دا اس خو نوجوانی زوانی پخبو کی پلا سنو کی دا طاقت شدے توی چی بس بڑھا شما بیا خو بس زمان نور سکار نہیں بس جماعت بھئی زبئی امتلاوت بھئی منز و ذکر و اذکار بھئی نبی علیہ السلام وی دا سی بڑھا پی او دا سی بڑھا والی انتظار کے چی آغا دی بے زیر و زبر کی بے نملا برا برا ولی شی ندی خپے کار کئی ندی لاسون کار کئی او بیا دیر ارمانو نو ارزوگان کے چی اللہ رب العزت یو دا سی مقرآ لرا کے چی زد تاتا پس سجدہ باندشم تاتا نیک عملو کم نبی علیہ السلام وی دا سی حالت دراتلون مخی مخی نیک عملو کا اللہ رب العزت تخپل ڈالی اڑاندے کا بل نبی علیہ السلام فرمائل او موت مجهزا یا دا سی مرگ انتظار کی چی اغا بالکل اچانکی تا تا دا سرن علامات رانشی دا غی اسباب رانشی اچانک مرگ در تراشی لکنن سبا گوری بیمارین زیادی دی او خلق کوئی پلان کی مرشو پلان کی مرشو دا غی مرگ انتظار کی چی اغا بالکل اچانک رازی تا تا اسباب رانشی حالان کی دا مخینا علامات رازی دا یو پیغمبر واقعہ ذکر کئی یعقوب علیہ الصلات والسلام اگر آگے جبریل عزرائیل علیہ الصلات والسلام ورتوی ویستاد مرگ دا پار راغلیم اگر دا غی مخ کی نکا مڑ کی دو چی نکا مڑ کی دو یا پلار مڑ کی دو ابراہیم علیہ الصلات والسلام عزرائیل علیہ الصلات والسلام راغے او ورتوی دا اللہ رب العزت دا طرف نراغلیم چستا روح واخلم کسا اجازت انو چی واخلم کنی تا تا سمر جون ملاوی گی خلیل اللہ علیہ السلام ورتوی بس دا مرک لتیاریم یعقوب علیہ السلام پا غٹیم کی دا ملک الموت سر وعدہ کئی وی چکل مال رازینو ما تا مخ کی نوٹس راولے گا ما تا مخ کی سا علامات و اسباب راولے گا یا دیہانی راولے گا وی سیدہ چکل دا غی دا مرک ٹیم راگی یعقوب علیہ السلام ورتوی وی استاقو ما سر وعدہ کڑی وا چیتا با ما تا مخ کی نوٹس را لے گی عزرائیل علیہ الصلات والسلام ورتوی وی د دین مخ کی میته سمره نوټس را لګی ز خو ډیر نوټس او ډیر یاد دهانه را لګم لیکن خلق اغه ته توجه نه کوي سابګیره کس مين راغلل دا د الله رب العزت د طرف نه نوټسو ستان اولاد شو د اولاد دی اولاد نو سی شو دا د الله رب العزت د طرف نه نوټسو ستابانی بوله پر اغلا دا د الله رب العزت د طرف نه نوټسو سر دی درد راغی بیماری راغله دا ټولی نوټس وی اللہ رب العزت فرمائی اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر
اي تاسو ته الله رب العزت دومره عمر نو درکړی چې پاغه کې یو نصيحت هغه سن کې نصيحت هغه سره شو نذیر او يرون کې در تراغلې لیکن تاسو دا غینه نصيحت وانه غس لہذا د مرگ اچانک مرگ راتلو انتظار کې چې پاغه ټیم کې به نه کې عمل وکم لہذا دا غینه مخ کې نه کې عمل وکا بل نبی علی صلوات و سلام فرمایل او دجال یا ته دجال دراتو انتظار کې فشر غائب ينتظر انتہائی بدترین او ناکارہ ترین غائب او پت چیز دے چی داغی انتظار کی گی ہر پیغمبر خپل امت دا دجال دا راتلونا خلق یہ رولے دے خپل امتی تی یہ رولے دے نبی علیہ السلام ام یہ رولے دے نبی علیہ السلام ام فرمائل ایتاسو دا دجال دا راتلو انتظار کوئی داغی نا پس بوائی چی اس دجال راغے او دا علا قیامت علامہ نزدیش والا لہذا اس بنے کا عمالو کم نانا دجال چکل رازی اگی ٹیم کی با ہر نیک عمل دروازے با پداسی خفیہ طریقے سر بند کڑے شی پداسی طریقے سر با دا میڈیا او دا پرنٹ میڈیا او دا الیکٹرانک میڈیا پر ذریعے سر بداسی احوال خوار کڑے شی چپا اگر ٹیم کے ویا انسان تا دا نیک عمل و توفیق نہ ملاوے گی ہر طرف تا با شروع نہیں ہر طرف تا با فتنی اگر ٹیم کی انسان دا مرد دا نیک عمل بھی تا انتظار کیا چی پا دا اگر ٹیم کی با نیک عمل حکم وی دا خو انتہائی ناکارترین غائب چیز دے چی دا اگر انتظار کی گی بل نبی علیہ السلام فرمائل اوی ساعتا آیا تاسو دا قیامت انتظار کوئی چی قیامت راشی نبیا با نیک عمل حکم نبی علیہ السلام فرمائل فالساعت ادھا و امر قیامت دا خو انتہائی دیر زید حیبتناک دے دیر زید ترخ دے چی انسان دا غی حیبت نشی برداشت کولے دا غی ترخوالے نشی برداشت کولے پا اغا ٹیم کے با تد دی انتظار کے چی زبنے کا عمل حکم نبی علیہ السلام فرمائل وی دا قیامت دا راتلو انتظار کے پا دا سی ٹیم کے Mm-hmm.